camera. Nu, sărcu nici, da. Guliri așa, va. Raca, diluri, raca, guri. Diluri, raca. Diluri, nici, da. Nici, da, mă, dă-te. Uai, uai, urașa, băci, becăte, băci, becăte. O, plara, plara, urașa, băci, becăte. O, chimi, băi, o, bilora, mi-a lăut, ne-a zis că e plara, băci, becăte. No. Mașumanul, raca, de pe. Mărgle, ua, he. Raca, de pe. Așa, o, clărși. Plara. Curuhe, prihul, am tasă, răbăză, gură, mha. Mi-o, plara. Plara, ca unii de la tine, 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 unii واده قراله که خود جینه گره خپولی بزا ما خود واده جور شو خود چه بس پستا سکی گی مه ای دایو چه ای که چو خیا جوازه یعن شک جو کو جوشای کی یعن یه کی چکنی مشین کی یه بیو کو پسوز داسی واده جوری لار را لر رخ کو جای شوی بیو کو پا بیاو ما هم پیای یخی ما یعن نوپ او ده کورانا وی او ده کورانا ما یه کی گی بشتای شو شو کنجا بشه مام کی راځو ته ډوله ټایم چې ډوله لرو ځای شوه بش ما وای کوکو پی پی چې وای جای ما یا کوج نه غږ راځه مې جوړې یو ښا مې هم جوړې يم پته بوځه جوړې یا مله تا پښه جوړې مختیا شوه کای یا او یا شوه نشتا ژوند دې ګاګ نو یل تاو شو ته پته ته وای ګوا ته شو ما پوه شو حکانه وې او او دا ګای شي ته جو او ویجو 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 د بیا سار وخت کې سلام مخ ته میولار غوري راز را غونډه سپیرا کې راز له نس پیر کوم راز له حکومت نه به تو اسماینی نه به تای نه غوري لار مریسو نه مزدور له لګ مطابق ولا او زه مزدور له تا خو چې دا خلک خزو بچو دي وسه ولا غټا یا پلارا تا باندې بیګش پسنګ وتا خو ما ستان به نه ګلو مکان دا ټیم دې نه وخت ما ویزی بده یا شپه تیره که واا نه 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 دا اونی سو پلاره خیلی خو بازم که من میاش کور بره تیره اونه او کنه دا خونه که من دا وله اوزه میگه کوی بابی جوجه شا تیجه دا نه نه مده چالا چپ شا چپ شا بابی نه بابا ده ترتی زده را ته وی مزدوره له لړ شخار تا دا شوی ما میته یا بابا واجی شینګ کو ها او کنه مړ هم ما یی چی کنه یی مال شه شوی وا نه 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 دې ته ضرورت نه راځي تام ځان سره بوزما نه یو په شل کال کېم ته شنه شل کال شل کال زی خو واستا غفلارم بزی چی چا تختم یو دا تخته چالا تخته یکا ما یا هاي ته خو یو خدای چوای وش پکو شنه کایو نو کار پرې دوا کار پچلک څول کو درې گچ مړای بابی ته ریم کو کما تیر می یاد شوې ده جا شوې او کنه خپه ما سلام علیکم و علیکم سلام کینه جی کینه کینه لکه څنګه راځی جی یاره جی مونږ د کار په تالاش کیو چاته یې چې سره کار دی مونږ څه کار دی خو جی خامو سره یو قسم کار دی نو یاره جی څه کار دی وای یاره کا د شګو مونږ دا کار دی مې هې جیم کایا دا کار یې کوم نه وا د چاکې تبه کې نمیاشتی کای نمیاشتی نه زه به وکم ددا خپل اړ بهم کوي ددا کار سي دي ددا خپل اړ بهم جي سبا نه بیا راځي ها سبا نه ته اوس نه کوم بس ټیک ته اوس راځي ما سره راځي راځي چې بون ځه پانت الو السلام علیکم سنگه هر دې هر مزید کار نه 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 پور مې نه راغله اوسه پور به نه
اوس هم په دې سرځای کې په کمره کې خو کولی بس اوبه کې ناست یم انټر راته لګېدلی ما سره خو لاس کې داسې طاقت چې دوه بېلتو مال پکې راځي د لکه مطلب داسې پین دې راسره لاسو کې چې د دوه سبو روغه پرې کوي شما Mă, mai ești la piani din Joana Seto? Ai dat pili cu uita pe repiju? Mă, da, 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 Maya, oștia ea, e da bugum pe ea, e ghiuhui, de o păși, lei ea. Să da sarea, mă, oșu, oșu, ce s-a răzut. Nea, băș, Liulușa, mă, șal, jucărică, cita. Rază, zu, rază, zu, zu. E dacă tu bia, Rali? Pe asta, să mă toca. E, gaga. Da, vezi, știi că nea, de pe unde gazi ne pe oameni, că tu po, ne pe rugiua. Să mă ajungi și pa. Aga le audă, tu rea fie de tăchine. Cam a fost pe lucru și eu, da. Măi, da, fă, mată, da, mată, da. Tu ce te gădea sună ce te gădea? Bă, tu mă ce te gădea, nu rabia de alevi, da, că-i. Mă, că vă sună ce te gădea? Mă, că-i, cu vă, hărdi, eu ce te gădea? Mă, nu, stă, glea, mă, nu mă ulea. Cașeghe! Babi, eu ești aici, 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 ești دا تو لیدا تو لیدا ولې ایښه یاره زما واده خو جوړ مه ای دا یو خبره یا شوکا دا واده یې نه پښه کې جوړ کو چټنه ماشين کې په جوشای کې یانګې کې یا به وکوب واده څوک داسې جوړي دا مال پلار جوړ کو دا مال به وکوب واده څوک داسې جوړي مه ای زما هم با جوشي کنه یا ما په جو کې زه ګوره وتا Uba dici, uba dici, ia, wow, wow. Dar azi ce o să eu ca... Dar mă rog de hai.